بسم الله الرحمن الرحیم. نننې ټاپک زمونږ دی کوم یو دی؟ لا آف یونیورسل ګریویټیشن. صحیح ده؟ لا آف یونیورسل gravitation. law of universal gravitation دا سوی law of universal gravitation کی مونږ ته نیوټن لا سوی law of universal gravitation کی مونږ ته وی چې په یونیورس کې هر دو آبجیکټ دی یو بل اټریکټ کوي، هر دو آبجیکټ یو بل اټریکټ کوي. صحیح ده؟ نو د دې د فورس اف اټریکشن چې دی دا به ډایرکټلی پروپورشنلی ستا د دې د ماسس ته چې دا څومره غټي مطلب دوره به دې ډیر فورس لګي، او انورسلی پروپورشنل وي د دې په منځ کې چې څومره ډیسټنس چې څومره د دواړو منځ کې ډیسټنس کمی دوره به د دې فورس په یو بل سیوایي. لکه موږ دوه مقناطیسونه والو یو بل سره نږدې کېږي نو فورس په یو بل سیوا لګي که نه، او که دوی موږ لرې کړو نو د دې دا فورس پر ورو کمیږي په یو بل باندې. صحیح ده؟ لکه مثال په طور ګوره، یو آبجیکټ دا دی او یو دا دی. صحیح ده؟ هوا لګي، باران وریږي، ډېر زبردست موسم دی. ګوره په دې باندې به دې فورس لګي او په دې به دواړه یو بل ته فورس اف اټریکشن په یو بل باندې لګي. صحیح ده؟ دې ته مونږ M1 وې ماس 1 او دې ته مونږ M2 وې د دې ماس 2 دی. صحیح شو؟ د دې ترمنځ د سنټر دا مطلب د دې سنټر دی او دا د دې سنټر دی، د دې دواړو منځ کې دې ډیسټنس ته مونږ R وایو، دا فورس دی او دا هم فورس دی. صحیح شو؟ لا آف یونیورسل ګریویټیشن مونږ ته وایي چې د دې ترمنځ دا کم فورس چې دی دا به ډایرکټلی پروپورشنلی ستا د ماس ته د دواړو ماسونو ته M1 او بل دی M2. صحیح شو؟ دې له به مونږ ایکویشن 1 ورکو. بله خبره په دې کې دا کوي چې دا فورس د دې دواړو ترمنځ کم فورس لګي دا به انورسلی پروپورشنلی، انورس خو پیژنئ که نه چې یو کمیږي نو بل زیاتیږي. صحیح ده؟ انورسلی پروپورشنل وایي څه ته؟ د دې د ډسټنس سکویر ته. نو ډسټنس ته مونږ آر ویلی دي او دا به آر سکویر شي. صحیح شو؟ دې له مونږ ورکو ایکویشن نمبر 2. صحیح ده؟ دواړه ایکویشن یې به زه کمباین equation 1 and 2. 1 او 2 equation دواړه ما څه کړئ؟ کمباین کړئ. صحیح ده؟ فورس چې دی دا ډایرکټلی پروپورشنل دی M1 M2 ته او انورسلی پروپورشنل دی R سکویر ته. دا ما د دې دواړو کمبینیشن وکړو. صحیح ده؟ دا پروپورشنلیټي چې کله مونږ ختمو نو دې په ځای مونږ یو کانسټنټ لګو. صحیح ده؟ لکه اف په برابر شي د پروپورشنلیټي کانسټنټ چې هغه څه دی جی دی، مونږ ته جی وایي کانسټنټ ته، او دا M1 او دا دیواله M2 او ډیوایډ بای R سکویر. دا جی چې دی جی څه شی دی؟ دا کانسټنټ دی او دې ته ویلی شي ګریویټیشنل کانسټنټ. صحیح ده؟ دې ته څه وایي؟ ګریویټیشنل کانسټنټ. صحیح ده؟ دی جی ته څه وایي؟ دې ته ویلی کېږي ګریویټیشنل کانسټنټ. او د دې ویلیو به صحیح د جی ویلیو وی څه شي؟ 6.67 ضرب 10 کی پاور ماینس 11 نیوٹن میٹر سکویر. یونٹ په سره مو لیکو، نیوٹن میټر سکویر پر کیلوګرام سکویر. صحیح ده؟ دا به د جی
ویلی وي دا به کانسټنټ وي دې ته ګریویټیشنل کانسټنټ ویل کېږي. دا و موږ سره لا آف یونیورسل ګریویټیشن. هم دغه څیزونه د ایکویشن 1 او 2 دا کم کمبینیشن چې موږ وکړو دا ټول به اوس موږ په رایټ هینډ پام کې ولیکو. صحیح ده. state that every body in the universe attract every other body, every other body with this the wajib rakagi or force kana with force which is equation 1 manga so which is directly proportional to the m1 او m2 مونږ یو بل سره په څه کې لیکلي په ضرب کې کنه to the product څه ته وایي ضرب ته of their masses او equation 2 کې څه وایي and inversely proportional to the r مونږ څه لیکل square کنه inversely proportional to the square of distance between their center. د دې د سنټرز د دوړو object د سنټرز ترمنځ کم فاصله چې ده دې ته به inversely proportionally او د دې ماس او د دې ماس د دوړو ماسونو ته به directly proportionally سو کو دا فورس. صحیح ده. اوس دا object ګوره دا خو لا یونیورسل ګریویټیشن شو د دې کیسه ختم شو. اوس موږ بل یو څیز نه راځو دا فورس په دې باندې سوري دا ماس په دې فورس لګي او دا یو په دې باندې فورس لګي. صحیح ده. دواړه یو بل ته په اپوزیټ ډایرکشن کې دي کنه ګوره دا دې طرف ته فورس لګي کنه او دا دې طرف ته فورس لګي. نو مطلب که دې ته زه F1 وایم او دې ته زه F2 وایم نو F1 به برابر شي د F2 داسې به ټیکي نه دې یو سره به مونږ مینس ولګو ځکه چې د دې دواړو ډایرکشن اپوزیټ دی نو دا خو نیوټن تړله راله. صحیح ده. نو د دې دپاره نیوټن تړله هم اپلیکیبل ده. صحیح ده. نیوټن تړله کې مونږ ته څه وایي هغې کې مونږ ته دا وایي که نه چې یو ابجکټ کله په بل ابجکټ باندې فورس لګوي نو دا بل ابجکټ به هم په ده باندې ریاکشن لګوي. مخکې مره فورس په پې لګوي خو په الټه ډایرکشن کې نو دا دې مونږ له نیوټن تړله هم راکړله. صحیح ده. نو دا و مونږ سره نننی ټاپک دې کې څه قسمه کنفیوژن وي کوېسچن وي تپوس کولی شئ. میلاویږو به په نیکسټ ویډیو کې انشاءالله. د الله په امان.